اوږده د شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې اوږده د شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې دا ټول ستاسو برکت چې زه هڅ کا غړې ګرځم دا ټول ستاسو برکت چې زه هڅ کا غړې ګرځم بیمل را سارا ستاسو دعاګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې اوږده دې شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې کتر دې مخت خلی عبادت دې او رحمت دې کتر دې مخت خلی عبادت دې او رحمت دې زه پولن دې جنت دې قدر دانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې اوږده دې شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې بیوسی کی تربیت دے پو تمرا غریب ای او بیوسی کی تربیت دے اورا کڑائی دی اسلام دے مسلمانی مہربانے ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې اوږده دې شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې تا کړی پرورش زم غسور په اخلاص دې تا کړی پرورش زم غسور په اخلاص دې ولې چاته لاس دې نه افغانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې اوږده دې شاد ژوند لنډې ساګانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې همیش په شمی در ته درب نه جنت غواړم همیش په شمی در ته درب نه جنت غواړم همیش په شمی در ته درب نه جنت غواړم وا الله دې جنت درکړي په ما ګرانې مهربانې ژوند دې را تخته لره مور جانې مهربانې
ژوندۍ دې راته خدای لره مور جانې مهرباني اوږدې دې شاد ژوند دې سګانې مهرباني ژوندۍ دې راته خدای لره مور جانې مهرباني ژوندۍ دې راته خدای لره مور جانې دا خپل نظم په خوږو اوازونو د ګرانو او محترم ورونو کې هر یو ماستر نصیب الله خوش نصیب او احسان الله رشیدی ریکارډینګ سنټر رشیدی ډیجیټل اسلام استودیو د اړیکو شماره 0 اتاویا 4 شپته 9 اویا 9 والسلام.